زه او ته به سره یو کړو، بد او ښه به سره یو کړو، نور به ټول کارونه پرېږدو، پښتانه به سره یو کړو. درنو هیوادوالو او د لوی افغانستان غیرتي باهمته او حوصلهناکه ځپل شوي ولسه، دا چې د سولې مذاکرات مخ په ختمېدو دي او هغوی هم ستړي دي او نور د افغان ولس د وینو د بوی او د رنګ زغمل نور نه لري، ستړي شوي دي، په وژلو یې په ټکولو یې اوس مجبور دي چې سولې ته غاړه کیږدي ټول اړخونه، حتی د دغوی ټولو بادار امریکا، انګریز او هغه د ناټو ظالم یرغلګر هیوادونه ټول مجبور دي اوس چې دې هیواد ته که د رحم له لحاظه نه، د شرم له لحاظه سولې ته غاړه کیږدي او دا خلک سره کینوي. هغه خلک چې د همدوی مزدوران دي، د همدوی غلامان دي، که هرې خواته دي، ځکه چې په دې ولس، په دې ملت، په دې مسلمانانو یو یې زړه نه ده خوږ کړی، تر څو یې چې له لاسه شوي ظلم یې کړی ده، بس رنځ یې راوړی دې ولس ته، غمونه او ویرونه، کونډې، یتیمان، په میلیونو یتیمان، درې څلور میلیونه معتادین، دا د ټول د دوی د برکته دي، د دغه وطن پلورونکو، که هر څوک دي، که هره ډله پورې اړه لري، که اخوا دي، که دېخوا دي. خو لوی رب ته هیله من یم او د لوی څښتن نه دا هیله لرم هغه سوله دي دې هیواد ته راولي، دې ولس ته، چې دغه جنګ سالاران، دغه فاسدین، دغه رشوت خواره، دغه قاتلین د بېګناه خلکو، دغه قاچاقبر چې دا هیواد یې د قاچاقو په مرکز بدل کړی ده، دا ولس محتاج احتیاج په دې غنی هیواد کې ساتلی ده یو مړی ډوډۍ ته، په میلیونو معتادین دې هیواد ته پریښودل، سیل یې کوي همیشه دوی په قصرو کې دي، د دوی د ورکېدو او د نابودولو هیله من یم. هیله ده چې دغه روزګانې زمونږ خدای پاک په عمل کې او دغه قصرونه چې دوی د خلکو د ولس په وینو ځانو ته جوړ کړي دا ترېنه پاتې شي او هغه دوه متره درې متره قبر ته دوی لحد ته وسپارل شي. داسې محکمه یې د لوی څښتن نه غواړم، داسې عدالت غواړم چې د هر جنګ سالار، هر غل، هر فاسد، هر رشوت خور په غاړه کې رسۍ واچوي او زړندې کي، یا دا وطن به پرېږدي، تختی به. هغه وخت بیا د دې مظلوم ولس، د دې یتیمانو اوښکې په رښتیا هم چې عدالت او صداقت راوستی شي. انشاءالله چې همداسې به هم شي. درنو هیوادوالو، موږ او تاسې وګورئ په دې دیرشو کلو کې کوم بدلون خاص نه ده راغلی. که چیرې هیواد کوم چیرې پرمختګ پیدا کړی ده یا آبادی شوې ده، دا د ولسمشر محمد اشرف غنی له برکته شوی ده. پرته له دنه تاسې ښه وینئ چې په هر ولایت کې چې دي، په لوړو مقامو کې چې دي، د پارلمان نه نیولې تر وزارتخانو پورې ټول فساد، رشوت، غصب، چور، هر څه روان دي. یعنی د سولې راتګ سره موږ غواړو چې دا ټول کادرونه بدل شي او د اهل کار، صادق خلک، مسلمان خلک، هغه رښتینی افغانان په لوړو مقامو کې وټاکل شي چې دې ولس او دې خاورې ته د خدمت چوپړ وګرځي. نور مو وخت نه نیسم. خدای مو روغ او خوشحاله لره د تلپاتې سولې او ورورولۍ په هیله.